څوک امونه کلی پیسې وړي موټره څوک امونه کلی پیسې وړي موټره او څوک بیغامه ګرځي ودی اس کې ټره او مقبره ته مو په سپین صابایي وېسو مقبره ته مو په سپین صابایي وېسو چې د خپل یو په ما یې خشي ټاټره مقبره ته مو په سپین صابایي وېسو چې د خپل یو په ما یې خشي ټاټره او چې د خپل یو چې د خپل یو په ما یې خشي ټاټره اسی یو یې مغامونو زړه کې وکړه اسی یو یې مغامونو زړه کې وکړه لکه یو یې چې پټو کې کې ټکټرې یو یې اسی یو یې مغامونو زړه کې وکړه لکه یو یې چې پټو کې کې ټکټرې و چې یا راشي زړه پتا کې زلزلہ شي چې یا راشي زړه پتا کې زلزلہ شي او راغورځيږي پخې پخې لنډرې درغه ستاسو تورو زړه پتا اندر په گزار دی ستاسو تورو سترګو ته اندر په گزار دی او یا رسبي مې په زړه کې جان نه ټړې ستاسو تورو سترګو ته اندر په گزار دی او یار اسوی مې په زړه کې جان نه ټړې او مکتب چې واو تارا ځان په نیمه باندې پوي کا واو تارا ځان په نیمه باندې پوي کا او نور د خپل سره مکه ترې پرې